بلد مبارکه سوره چې د قران عظیم شان 90مه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده شل مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې لومړی آیت څخه اوري بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی لا اقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد ز قسم خورم په دې ښار مکه په داسې حال کې چې ای پیغمبر په دې ښار کې اوسیدونکې او قسم خورم پر پلار او د هغه پر اولاد چې له هغه نه پیدا شوی دی په حقیقت کې موږ انسان پر رنځ او ستونزه کې پیدا کړی دی ايحسب ان لن يقدر عليه احد ایا هغه دا انګيري چې پر هغه باندې به هیڅ څوک برلاس کېدای نشي يقول اهلكت مالا لبدا او په یار سره وایي چې ما په پندونو مال برباد کړ ايحسب ان لم يره احد ایا هغه انګیرل د چې چا هغه ونلید ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ایا موږ هغه ته دوه سترګې یو ژبه او دوه شونډې نه دي ورکړي او دوه څرګندې لارې مو هغه ته ونه ښودلې فلقتحم العقبة مګر هغه د رنځ او ستونزې په زغملو سره له سختې لارې څخه د تیرېدو همت نه کړ وما أدراك ما العقبة او ته په هیګي چې هغه سخت لار څه ده فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا مسربة دغلار د چا غاړه له غلامین آزاد ول یا د لوګي په ورځ کوم خپلوان یتیم یا په خاور ناست مسکین ته خواړه ورکول دي ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة بیا په دې سربېره دا چې انسان د مؤمنانو له ډلې څخه شي او له هغو کسانو نه چې یو بل ته په صبر او د خدای پر مخلوق باندې درهم خودنه وکړي دا خلک دي د خیر خاوندان والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة او هغو چې زمونږ د آیاتونو لمنلو نه انکار کړی دی هغوی د کیناړ خاوندان دي پر هغه به داسې اور خوري دونکې وي چې ټولې دروازې تړلې دي